کوهات اسپیټال لپاره په چنده مهم چلولو د سماجی تنظیمونو رضاکار نیول شوی دی او په چنده کې راجمع کړی شوی 250,000 نه زیاتې پیسې هم پولیسو په خپل قبضه کې اخیستلې. تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، تفصیلات راکې په دې اړه. جی نور، څو ورځې وړاندې د کوهات سماجی تنظیمونو د ډیسټریکټ ډیویژن هډ کوارټر اسپیټال کې چې کم د مشینری کمواله دی یا د نورو سہولتونو کمواله دی، هغې دپاره چې کوم دی د چندې مهم چلولو اعلان کړی او نن په باقاعده توګه د کوهات مرکزی بازار نه دغه مهم چې کوم دی هغه پیل کړی شو او مختلفو سماجي تنظیمونو چې دی هغه چنده راټولوله چې په دې کې پولیس هغه سماجي تنظیمونو چې کوم رضاکاران دي هغه یې ونیول او هغه یې تڼې ته بوتلل او په دې دغه کې چې کوم دوی سره 250,000 روپۍ چې دی کومې جمع کړي هغه هم په پولیس کوم دی هغه په خپلې قبضه کې واخیستې. په دې اړه د کوهات سیټي ډی ایس پی بشیرداد وینا ده چې دا سماجي تنظیمونو چې کوم دا چنده مهم شروع کړی دی یا چنده راټولول لګیا دا غیر قانوني ګام دی او دوی دغه چې کوم رضاکار گرفتار کړی دی دا د ضلع انتظامیه په وینا یې گرفتار کړی دی. نور اوس لږه شیبه وړاندې د ضلع انتظامیه لاړه اډیشنل اسسټنټ کمشنر محمد اقبال چې کوم گرفتار شوي رضاکارانو هغې سره خبرې اترې وشولې او هغوی هم دا خبره وکړله چې چونکه دوی اجازه نو واخیسته نو ځکه د چې کوم سماجي تنظیمونه دي د دوی رضاکار داسې مجاز نه دي چې دا چنده جمع کړي، خو ولې چې کله هغې نه دا تپوس وکړی شو چې دوی خلکو چې کوم دی چې کوم ټاکل شوي غړي دي هغوی ته بیا بیا ویناګانې وکړلې، قومي اسمبلی غړی دی هغې ته ویناګانې وشو، خو اوس پورې دوی غږ چا هوا نه اورېدو چې اوس دوی په خپل هم چنده جمع نه کړي نو دوی به چاته غږ کوي. او نور دلته به زه دا خبر هم وکړم چې کله نه سماجي تنظیمونو دا چنده راټولولو اعلان کړی دی نو هغه دوهمه ورځ چې کوم دی د کشمیر کمیټې چیرمن شهریار افریدي صاحب هسپتال ته ورغلی دی هلته چې کوم ډاکټرانو تنظیمونه دي هغوی په باقاعده توګه چیرمن چې کوم دی د کمیټې د کشمیر کمیټې چیرمن شهریار افریدي صاحب ته په خپله چې کوم دی چې کومې مسلې دي ډیویژن هډ کوارټر هسپتال کې چې هغه د مشینری کمواله دی یا د سټاف کمواله دی یا نور چې کوم ستونزې ورپېښې دي مریضانو ته هغه په ګوته کړې، خو اوس هم چې کله دا چنده مهم روان وو او د کوم رضاکارانو او د کوم ضلع انتظامیه ترمنځ مذاکرات روان وو هغه منځ کې هم موږ کوشش وکړو چې شهریار افریدي صاحب نه په دې اړه تپوس وکړو چې څه غور شوی دی په دې معاملو باندې او که نه، خو هغې سره څه داسې رابطه نه ده شوی او اوس مذاکراتو نه پس چې کوم د سماجي تنظیمونو رضاکار دي هغه پولیس پرېښي دي. جی نور صحیح، ډېره مننه طاهر رشید تفصیلات لپاره.